دو نو د وفات په وخت کې چې کم دې پلار ته ویل بابا هغه ویل ویل بابا دې څه وکا زما غ ډیګری راوړه ام اے بی اے ایف اے بی ایڈ پی ایچ ڈی دا غوڼه راوړه دا پلار ته بچیا ول زما اخري وصیت دی بابا دا خورا وړه کړه نو پلار یې ول سر راوړې چې سر یې ول راوړلې نو هغه دې سر ته کې خوړلې بابا و چې زه کله خخېګم کنه نو دا ما سره کې دوا قبر کې ما سره کې دوا پلار ته بچی پلی بسکه وی زب خپل الله ته چې دې پلار ربانی دا ارس کړي خو دې قران ته نه امکې نه ولې زب خپل الله ته چې دا ربانی کړي دي ما ته پلار ول ایم بی کو قران نماز بی اے کو قران نماز پی ایچ ڈی کو قران نماز زما پلار ما ته خو دې بابا دا مسله کپن کې کې دا ته قامت میدان شي بابا ستا بکریوانی زما بلا شي دا الله مخه ته بزوالا ته دې پلار ربانی دی دې پلار قران ته کتل دے پلا خود اللہ کلام تا قتل نو تیرا اللہ قرآن بچاوے ہوگا بے بدش تیرا اللہ دے قرآن طالب ہوگا بے بدش چی عالم ہوگا بے بدش خدا را طول بے وفا خدا را طول بے وفا دی دے اللہ پسات قسم دا چی پا پانو کی نن پا غیبانی لپاسا کردو غبار پروت دے او پا کورنو کی ناگی دے پارا زینشت دا قرآن وفادار دے وفادار دا قرآن مینی والا دے دا قرآن محبت والا دے دا برسر مینی کی دا وفادار دے دا سوی سمر وفای دا قسم پا خودی چی مینی دوم رڑی را دا قرآن محبت دی دوم رڑی را دا قرآن چی تا خپل بچے پا قرآن بانی منور کو پلار کتا پلاری خوشتا بچی دا قرآن سر مینی اکلا لکن پلار کامیابی بی تالم اللہ در کی دا قرآن دوم را وفادار کتاب دا دومره د مینی کتاب دی ستا بچی راولے گو چې بچی قرآن ته کینا د الله تعالی کلام ته کینا نو پلار وای چې مال بس سره کوي د قرآن وفا واور د قرآن مینا واور د قرآن محبت واور دوانو جان سردار جناب رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم فرمای چې کله ماشوم شروع کی بسم الله الرحمن الرحیم دوانو جہانو سردار فرمائی دری طبقو تا اللہ تعالی دا مغفرت اعلان کی مورو پلار تا دا مغفرت اعلان استاد محترم تا دا مغفرت اعلان او دی معشوم تا پڑھوں بے بسم اللہ باندی دی دیوانو طبقو تا اللہ دا مغفرت اعلان کی ستا معشوم بچے پا جماعت کی بسم اللہ ہوئی او تا پا پتی کے لگی ایک کار کی تا روز پا بازار کی پا دکان کے ناس دے تا پا بار ملکی ستا بچے دل تا پڑی جبک دمار قاری عبدالروف سے سرناس دے او غی بسم اللہ الرحمن الرحیم جستا بچے پڑی ورو ورو شنگو بانی ہوئی اے اللہ تا رحمان و رحیم نو اللہ وی دپا ورو ورو شنگو بانی ہوئی نو اللہ دا مورو دا پلار دا پارا دا بخنی اعلان دا عرش نکی مینہ دا دا قرآن کنا محبت دیو دا قرآن کنا چی دا قرآن سرستا دا بچی مینہ رالا نسنگا شو اللہ عیسیٰ علیہ السلام لار بانی روان دی یو قبر بانی تیر سوور پی بلے دی قبر کے غرغنڈی خیجی پی عذاب کرے عیسیٰ علیہ السلام پی وو لار تیر سمودہ بعد بیا واپس را تیری گی چی واپس را تیری گی چی وی قتل اقا قبر کی اقا ملے خب سکون پروت دے خب آرام پروت دے خد جنت پا مزو کی پروت دے عیسیٰ علیہ السلام حیران شد کریم رب تفرمائے اے اللہ از ما خوگا ربا چتلم اور پی بلی دو چتلم دا اور غرغنڈی پی یا اللہ نن چرا لما قبر دیو تا جنت باغی چا جوڑا کڑے دا اللہ پا دی راز بانی میں پوہا کا کریم رب و تا فرمائے اے زما پیغمبرات ددی سنیو معشوم بچیو اگر آغت شو مور دغیگی نو غستو زما کلام تے کینو مور دغیگی دوا غستو دین تے کینو اگا معشوم بچی تا استاد فرمائل وائد چیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پس مکبانی بچے ناس قطر قطر وڑ کے بچے ناس پوڑو وڑو شند بانی بسم اللہ رب کائنات منی تا گورا رب کائنات محبت تا گورا رب کائنات دخپل و بند سرا دمینی و دمحبت
محبت صادر تا گورا ورد فرمائی اے زمائی سا بچی پشنڈوی دا الفاظ چی اللہ رحمان و رحیم دے چی اللہ رحمان و رحیم دے دلتے پپلار بانی عذابو دلتے پپلار بانی جہنم اور بلے دو فرمائی رب کائنات فرمائی اے حسا مال شرم راغے چی بچی داوی چی اللہ رحمان و رحیم دے پلار بانی اور بلے گی نوچی دے بچی دے شنڈنے دوتل بسم اللہ الرحمن الرحیم نمائی دا پلار دا عذاب قبرنا دا قبر دا عذاب نماتنا اللہ فرمائی لرکو